هل ته کې بس دا خبره کوي مسافرۍ کې څوک ملګرتیا نه کوي دا ملک ویده د مسافرو دی دا د غم خادو د ملګرتیا د پاللو نه دی نه به اورېدلی تاسو دا خبره چلته تاسو خو به هغو کې نه و کېدی شي ب تاسو کې هم چا دا خبره کړې چې دا ملک د دې کیسو نه دی او دا عجیبه ملګری دی چې دی به صرف ملګرتیا به کوم ځای کې پالي ملک کې او که دلته به ما سختی بس بیا دې الله مل شم الله دې وي صرف هلته پاکې رپورټ راوله ته به زما ملګرتیا وي دا یو ورځ موږ مجلس کې ناست یو کس دا خبره وکړه خپلو کې ناست ونی یو کس دی بل ته لګیا دی وایي چې ته به وینو خو چې هلته ملک ته راشي ما دا خو یاره څه ملګرتیا نه شو چې ته موږ به انتظار کوو په تې ژوندي به یو کمړه به یو بیا به ملک ته درځو بیا به په تا پسې ګرځو تا به رلټو تا ته به رنګونه کوو بیا به ته موبایل اوچتې نه اوچتې دا خو تا قصه ډېره اوږده کړه اورېدل ته څه داسې نس راغلی دی چې سعودي عرب کې ملګرتیا ناروا ده یا په بل ملک کې چې ستا د ملک نه بهعلاوي هلته به ملګرتیا نه کوې هلته به د ملګري خواله نه ځي هلته به د بیمار تپوس نه کوې هلته به قرضه چاله نه ورکې هلته به د چا سره لاس نه اړې دا خو ما سره څه ملګرتیا نه ده ته چې ملک یادې چې ملک کې به وینې نو هلته هم ته د بدل دپاره کې چې دا خبره ورته ما وکړه هغه په دې خبره غلی شو سوچ کې شو دا حقیقت دی هلته د بدل دپاره ډېر څه منګ کوو خلک وایي دا ملک د پښتو دی چې څه کوي دي چې درسره خلک کوي نو ځکه دی وایي چې ته هلته راشي پته به دې ولګي دلته خو د ده پته چې دا سړی اکثر د مسافر د جدا جدا علاقو یو ځای شوي چې دی بیا زه په دوربین کې نه یم دا ګټې ګټې ورته وویلي که ملک ته رالی جو وایي بدل را سب له وو که ملک ته رالی جو پوره اوچت بلډینګ بدله در کوبت ځکه پښتو متل نه وي چې دا ګړېږي ډېر دی ورېږي نه چې کوم سړی ګټې ګټې وکړي چې ملک ته راځي یو ملک ته راځي ملګرتیا به کوو که په خپل ملک وو که بهر وو که په جیب کې مې روپۍ وو که په کروڑه وي که بیمار وم که روغ وم او که بوډا وم او که ځوان وم دې ته ملګرتیا وایي خو چې کله دې حدود قایم کړو نو بیا احسان صاحب بیا مزه نشي ځکه تا خو حدود کېښود نو خبره مې د دې شاعر دا وکړه چې وایي چې هغه ملګري کې اس خیر نشتی چې هغه رنګ بدلی را بدلی هغه حالاتو ته ګوري چې کله پوه شي چې یاره دا پلانې اوس مالي حالات یې ښه شوي دي ډس ټیلیفون به تاته راشي یاره بس هسې بودي زړه مې راوري دي نو دا درې څلور کاله چې بودی را سخته دی ستا په زړه نه راورېدو نن دی ستا په زړه نه راورېدو زه چې دا کومې خبرې کوم دا حقایق دی الحمدلله دا نه چې زه غلو کوم او د ځان نه بیانو موږ لیدلی دي او موږ اورېدلی دي الحمدلله چې ډېر خلک اگر دا نه چې لږ ډېرو خلکو ملګرتیا هغه دا ده که حالات ته برابر شو نو بیا خو به دې کټ سر ته راشي روزانه مازیګر کې د باندې سلام اچي او د ماخام کې د باندې سلام اچي کوم چې حالات تل ګډوډ شو بس بیا که ترینګ وته وکی کنه دی او ته دې سړي نمبر ته وګوري یو مړه ته فوجي دراوست